دا کیسه د لوی مورخ او مفکر ابن خلدون د زمانې ده. وایي چې یو بادشاه و. هغه ته په خپل علم او طاقت ډیر غرور و. هغه به اکثره عالمان دربار ته رابلل، سختو سوالونه به یې ترې کول او که جواب به یې ور نه کړی شو نو بې عزتي به یې ورسره کولی. یوه ورځ یې په ټول ښار کې اعلان وکړ: آیا داسې کوم عالم شته چې زما د 3 سوالونو جواب راکړي؟ خلک ویریدلی وو، هیڅ څوک مخکې ته رانغی، خو ناڅاپه یو ځوان عالم دربار ته حاضر شو. بادشاه هغه له پاسه تر پښو وکتلو، مسکا یې وکړه او وویل: که ته جواب ور نه کړې سخته سزا به درکړل شي. ځوان په آرامه وویل: او که ما جواب ورکړه نو؟ بادشاه وویل: نو انعام به درکړم. په دربار کې خاموشي خپره شوه. بادشاه لومړی سوال وکړ: داسې څه دي چې الله نه دی پیدا کړي؟ ځوان بیله زنډه جواب ورکړ: ظلم، ځکه ظلم انسان خپله کوي او الله ته نه خوښیږي. بادشاه حیران شو. درباریان یو بل ته قتل. بیا دوهم سوال وشو: داسې څه دي چې الله ته معلوم نه دي؟ ځوان وویل: الله ته دا معلوم نه دي چې د هغه کوم شریک شته، ځکه هغه یو دی. اوس ټول دربار خاموش شو. بیا بادشاه دریم او تر ټولو سخت سوال وکړ: الله دا وخت څه کوي؟ ځوان وویل: د دې سوال جواب به زه هغه وخت درکړم چې ته له تخته ښکته شې او ما هلته کېنوه. ټول حیران شو، خو بادشاه خپل غرور قابو کړ او له تخته ښکته شو. ځوان په تخت کېناست، مسکا یې وکړه او وویل: الله دا وخت یو مغرور بادشاه ښکته کوي او یو عام انسان پورته کوي. دا خبره چې واورېدل شي، دربار چوپ شو. د بادشاه سر ښکته شو. څو شیبې وروسته بادشاه وویل: نن چې ما څه زده کړي همدا اصل بادشاهي ده. ځکه چې څوک په خپل نفس قابو وکړي هغه تر ټولو لوی حاکم وي. بادشاه خپل سر ښکته کړ. څو درځې وروسته په ټول ملک کې بدلون راغی. چې پخوا به ظلم او سختی وه، هلته اوس انصاف او نرمي راغله. بادشاه به اوس له عالمانو سره کېناست، ترې به زده کړه کولې او هره پرېکړه به د مشورې وروسته کولې. خلک حیران وو چې یو سوال څنګه ټول نظام بدل کړ. او هغه ځوان، هغه په خاموشي سره د دربار نه ووت، نه یې انعام واخیستل، نه یې کومه څوکي ووختله. یو کس ترې وپوښتل: تا دومره لوی کار وکړ، بادشاه دې بدل کړ، بیا دې څه هم وناخیستل؟ ځوان مسکا یې وکړه او وویل: زمان مقصد انعام نه و، بلکې یو زړه بدلول و او هغه بدل شو. وایي چې وروسته دا کیسه د خلکو لپاره یو مثال شوه. یاد وساتئ، الله چې کله غواړي په یو لحظه کې بادشاه ښکته کوي او یو عام انسان پورته کوي. بس شرط دا دی چې د انسان په زړه کې رښتیا او عاجزي وي. دا ویډیو لایک کړئ او چینل ورسره سبسکرایب کړئ.